ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. القرآن الكريم د تفسیر بیان دے استا سپمخ کی عزیزانو، نن دا بیان استا سپمخ کی عرض کول دی چھے دا قرآن کریم نا استنباطات چی دی دا دا صحابہ او پا زمانہ کیم شوی دی او کنا، او بیا دا صحابہ او نرستو دا تابعین او پا زمانہ کی ان استنباطات پا کم طریقہ شوی دی. عزیزانو، اہل اصول وائی چھے دلائل دا شرع چی دی دا سلور دی. طول شریعت اسلامی چھے دے دا باس کئی دا سلور دلیلونا، او دا تمام شریعت دار و مدار چھے دے اغا پا سلور و دلیلو باندے دے. رنبے دلیل چھے دے اغا آیات تے، دویم دلیل چھے دے اغا حدیث تے، درین دلیل چھے دے اغا اجماع دا، او سلورم دلیل چھے دے اغا قیاس دے. مطلب دا دے چھے احکامات شریعت شریع چھے دی دا با دا سلور دلائلو نا بہر نہیں. آیات، حدیث، اجماع او قیاس. نو تمام شریعت چی دے داغی بنیادی اصول چی دی اغا سلور دی. پا دا سلورو کی ہر یو چھے دے اغا مستقل دلیل دے او مستقل قانون دے، اغی کی ایچاتم دا ترمیم کولو یا پا اغی کی ایچاتم دا خبر کولو اس گنجائش نشت او نہ چاہتا جائز دی. دے سلور دلائلو نا قانون اسلامی چھے دے اغا جوڑ دے او تر قیامت پورے بداوی.
خبر داوا چه اس قرآن کریم ددی ادلہ چی دی دا پشل قسم دی یو مسئلہ دا چه اغب دا قرآن نا معلومی گی پا صراحت النص سرا نس با پا اغی کے صریح راغلے وی یو مسئلہ با دا قرآن نا معلومی گی پا دلالت النص سرا نسب پا اغی مسئلہ باندی دلالت کئی یو مسئلہ با معلومی گی پا اشارت النص سرا نسب اغی تا اشارہ کئی یو مسئلہ با معلومی گی پا اقتضاء النص سرا نسب دا اغی مسئلہ متعلق تقاضا دا کئی چی دا خبر دا سی پکارو دی رنگ باندے شل قسم دی اس صراحت النص اقتضاء النص دلالت النص دادا سی خبری دی چے علماء یا دادے فن طالبان دا خلق پہ پوئی گی او زمون خلق یا عوام دا غریبان اس کتاسو دی جماعت نبار ہوئے تھے یو یو بلتموی چھلکا دا اقتضاء النسی چھو ہوئے نو نبا یو پہ پوئی گی یو نبا بل پہ پوئی گی یو خبرہ عوام رہ دان اسے دا باز دا دی پوری تاسو تارس کو ما چی دا اسلام چی دے دا سدر ٹوکو مذہب ندے یا دا سیو برائے نام شے ندے قرآن کریم دا سورت عنکبوت رنبنے آیات تے الف لام میم احسب الناسو ان یقولوا آمنا وهم لا يفتنون احسب الناس اللہ فرمائی چی آیا خلق دا گمان کی ان یترکو چی دوی بخلاش ان یقولوا آمنا صرف پدیٹی کی چی ما ایمان روڑے دے بس یعنی یو سڑے با صرف پا دی خلاش شی چیز مسلمانیم او ما ایمان روڑے دے حاشا وکلا دا دی تصور نشی کے دے سوال یہ نہ پیدا کی گی چی یو سڑے با صرف پا دی خلاش شی چی آغا دا ہوئی چی ما ایمان روڑے دے اوزو مسلمانی نچ دا دیو کلے مثال دے تاسو کی اکثر خلق و خزی کڑی دی سو وقت کی چی دو آدھ پورس ستاسو نکاح تڑلے کی دا مولام راوستو گوان لارو خزن ایواک رو
ملا وقت کی ورتدا خزم نو کرے میڑیم نو کرے مال ازنی پکے
راضی نن بربندی گرزی نظم عزیزانو کل کل از سوچ کو ما نا دا پختو یو شیر رایات شی یو سڑے اخبر تیر ساعت دلاحت مڑے دے کہ دلاحت پا مڑی دازان ٹکڑے ٹکڑے کے پا وحلو پا جڑا راجوان دے بے کی پردو علکانو سرا مخلوط تعلیم بکی مخلوط اس کتا دا آئے چل اس زمان دے خبرو تا دا خلق دقیانو سی خیال وی نو پرون میں یو تاوی مال زما خیال خود دقیانوسی دے خدا تاسو جس سے پاسپتال کے اوکڑا نو دا دقیانوسی خیال نو سے چل شو ولی آسمان را پرے ہوتے ہو قیامت ہو سے چل شو چاسو پرون دا پردائے مور بچی پا آپریشن ٹیٹر کے آپریشن تا سیریلی پراتے دی او تاڑ تال کولو چل چشویا ہو سچل شویا ہو تاسو اغا خلق یای چزان تا پٹول ملک کے سینسیبل خلق وائی آلہ تعلیم افتزان تا وائی اعلی ڈگری افتزان توائے نو کپ ملک اعلی تعلیم افتا پرون دا قوم سردا اکڑ نو زب دبل چان سجاڑم کتا پرون زما زان پا خطرہ کی واچولو بیگا ماتا یو ڈاکٹر ہوئی چنن زمونگ دس اڑتالو چمنگ لیونیم نکت دروازے بند کری گناہ دا چاہ دا
گنا د دغه قوم ده چې الله ولا سزا ورکړي د دغه قوم دوی قوم د ملک حکمران طبقه
دی یو خدا سوچ نه ور دی یو نه دا فکر ور دی یو ګړ وای به جنگ شوه دی د جنگ باندې ډیر تاوان شوه دی اوړه ګران کوي غوړي ګران کوي بجلی ګرانه کوي پلانې ګران کوي یو روپۍ په بینک ستا د ملک په خزانه کې نشته یو روپۍ اوس دې قوم او دې ملک ته د روټۍ ډېر ضرورت دی او که دې ځای نه تر کراچۍ پورې هائی وے جوړولو ډېر ضرورت دی روټۍ ضرورت ډېر دی او که دې ځای نه والا هغه چین او جاپان او فرانس ته که څه بلا دی هغې له په ټیکې ورکړي دي نن د چین مشینری لګیا ده ستا د کراچۍ پورې هائی وے جوړې کربونه روپۍ به پې لګي بیا لاور نه کراچۍ پورې هائی وے جوړیږي کربونه روپۍ پې لګي اب کم ځینه پیدا کوي پتا به اوړه ګران پتا به غوړي ګرانه وي پتا به بجلی ګرانه وي پتا به سوئی ګیس ګرانه وي پتا به کپڑا ګرانه وي پتا به اوبه ګرانه وي
سردار میں پا زمانت کے ناس
جرم دے گناہ دا مونگ نہ ورزو ختم مش. اس میوزک سینٹر دی تمام پہ خور تے ڈکتے کلی تے ڈکتی بیا پاگے کے ویڈیو کیسٹی دی بلو پرنٹو نے دی پکے کہ زمون بچی دشپے پہ کرائی نوڑی او پکورونو کے نگا گئی دا گانو بجانو کیسٹی کہ زمون بچی نوڑی او بیکا ٹکی دا میوزک سینٹر با پخپلا بند سی کنا خدا آئندہ نسل دے خدا دے پٹوغا کی مردار کی کنا دو یا کئی یا خود قوم اتحاد پکار دے چھے ٹول قوم اتحادو کی چھے بھائی داد گناہ کار دے دانکو اگر سب پخپل آٹومیٹیکلی ختم شی او یا حکومت دا سراشی حکومت دا سراشی چھے کم شاید خدای او دا رسول پنیز جرم دے زوگورم چی پا بازار کے داغے سر مانا اوچت شی نا خود تصورم مکوئے زکا چی حکومت امیشہ پا ڈبانو پا منس کے اوڑی روڑی چرتا دا سڑی دا زوی حکومت خورا غلے نا دینو اس دا تو سڑی توب دے چی ابل اورا دے وزیر اعظم سے بیلانو کو چی ٹول پاکستان کے ہڑتال ہوئے او کشمیر سر یک جہتی کم ہڑتالو کنو ہڑتال سرکاری میں چھٹی ہو سے وزیر اعظم سے اعلان کرے پکے جماعت اسلامی والا حل جلسی ہو او کشمیر لا تیار شی غزال او ورزئی پہ آرام کیے آرام کے نہیں زدہ پارسا پیران پیج تے ہندو پاڑ تالو نو یارے تے ہندو لزور پاڑ تال ور کے تے کشمیر پاڑ تال گٹھی کتا کے دا مسلمان دا وینے درد ہوئے پزڑکے درد ہوئے نو پرون تا زرگون فوج دا امریکی دا امداد دا پاراستولیو دا عراق خلاف چی امریکا چرتا لان دیرانش عراق تا ہاں جی دا زرگون فوج پا کشمیرم وروا چوا کنا دا توپی او ٹینکونه چه دل تا مونگ تا پسارا کاره راره او مونگ تا گرزه را گرزه او مونگ لے ششنه را ششنه خدا پا کشمیر وروا چوا کنه دانن چه دا دا چا حکومت تا سوک پکی دی دوی تا بخلکوی چه حلکا دا پاکستان حکومت چی یوزے انگریزان لار شی و ہندوستان آزاد چی میں دیندوانو سر بچے کوئی دیویل منگی دی مواری سل پاپڑ دے یو لور سل پاپڑ دے یو لور او دیتا ہوا ہے کنے چا پاپڑو خم منگ پا مخا کری استاسو لور چشو نو ہندوستان سر او مغسی زمونگ ماما او خرائی توب دے امریکی سر او مغسی ماما او خرائی توب دے ٹک شو او قوم لدوکاور کے چارتالو کئی کشمیر دا پارا مونگ یک جہتی مناو داستا ملک دے کتا پا کشمیر خپاوے او دا کشمیر پا گولو چلو دو خپاوے او دا کشمیریانو مسلمانانو دا بچو پا مرک خپاوے نن بستا ٹول ملک کی دا گناہ بلیک آؤٹ وے کنبوے
پکارو چې دی قوم سنیماګانی بند کړي وې، دی قوم وی سی آرونه بند کړي وې، دی قوم ټلویزیونونه بند کړي وې چې نی ګورو د کشمیر په بچو باندې ګولۍ چلیدلې دي. تاسو اول دا جماعت کې چې ناست یې په ایمان یې وایي په پویم یې ځه ګیرې میرې خو موم ستا په پویم یې وایه نو تا کالیا په پویم یې کشمیر کې ته شوې خبر څه چل شو وایه خبر وایي ډزې مزې شي خبر هم یې څه پته هم ده درته بس دا مداریانو بزوگی ای دا نوابانو دا سرمایہ دارو پلاس کے لو بے گئی را لو بے گئی چی وقت رائشی خری ای کتا در باندے واچے بار در باندے یوشی او چی بار در نکستی پا کونہ کے لتا در کیا دا لہو دے شری پا دیران زا غل خورا دا غشی ای تی نہیں دا تول قوم دا شے نن د پاکستان قوم داشت اس د پاکستان قوم ریت ناستی چالا بلدیاتی الیکشن بکی گی خدای دی کور روان که دی ملک تا دا بلدیاتو ضرورت شتا دا بلدیاتی الیکشن ضرورت دی ملک تشتا یو ویزا باود ریگم بلو ویزا باود ریگم بلو ویزا باود ریگم بلو ویزا باود ریگم نو عزیزانو ما تیر دلم تاسو توی دیو چی دا زمان خبری دا سی دی لکا دیوال تا ڈولکی وی او دیوال دا ڈولکی پا خوند سا پوئی گی نو دا مل قوم چی دا زمایو سی چاینده دی قوم کی بم ہوش رازی یا صفحم او اقل با پک رازی او دا قوم با پوئی گی نا دا قوم با طول مرد دغا خلکو پلاس کلو بی اول خود ایک قوم تا پکار چه سوک را پاسی و اعلانو کی چالک غزا دا ور پاسی پیو دے گریوان نیونی سل چه دیر خدا چه غزا دا ماما مخکی کے گا چه زو کدا سے نہ دا محققی تو ماں توے چھ غزا دا دا خواہ دا موسیٰ علیہ السلام دا قوم خبر دا چھ قوم راغ ورطیل فذهب انت وربک فقاتلا انہا ہنا قاعدون تو خدا دے لارشی جنگ منگو کئی منگ بدلی ناستی واللہ کا منگ خطلیش دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نمونگ لوی خلقی سوکت لویشتا ابا پخپلت لو کنا دا ابو بکر نمونگ لویو ابا پخپلت لو کنا دا حضرت عمر نمونگ لویو ابا پخپلت لو کنا حضرت عثمان با پخپلت لو کنا حضرت علی با پخپلت لو کنا امام حسین دا باطل دا پارا دا مدینی نرا روان شو کوفی تراغے دا باطل سر جنگ کولی دا پارا پخپل راغلے او کنا اس دا قوم پا دی امن پوئی گی اس چیو قوم کی دمرا ہوش سوچ او سمجھ نہیں چی دا دے چی چوئی دا ٹک ہوئی کا غلط ہوئی اس اغا قوم پا دی چپوئی گی چی دا قرآن مفسر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے او دا دے آیات اگر دا تفسیر کرے دے او دا دے آیات دا تفسیر کرے دے دا قوم پا دینے شے دا زاسے زان سترے بے بس یو ماملہ دا قدیم نر روانہ دا لگیا یو سرا پوئی گنا پی ابل اور از میں یو عظیم جلسہ کی دے خلقوں نتا پوسو
تاسو د چا اولاد یې؟ تاسو د چا اولاد یې؟ ها ټولو وایي زمونږ پلار دی که ٹھیک ده؟ هغه د هغه قبر چرته دی؟ اس چاہتا چاہتا پیار قبر نہیں معلومات سی وہ مناس بزرگان چپ پاتی چاہتا دے آدم علیہ السلام قبر کم دے سرندیپ کے سیوا ماں سو چکی بلی جمعے پورے در تا محلت شو کھائے بے رہتا کنی چرانش اندازہ ہو کہ تھا سو بیا میں دا تپوس کو چ آدم علیہ السلام عمر سم رہا ہوں تو فلک کوئی اخکار چوکے صحیح موسیٰ علیہ السلام غلط موسیٰ علیہ السلام کلا تیر دے آدم علیہ السلام کلا تیر دے خدا بندہ دی وجنا عرض میں داو چبیا دا تاکی کو کئی چپ دے زر کالا عمر کی دد سمر بچی پیدا سی بیا دا نظام سنگا جوڑ دے بیا دے چ وفات سو جنازہ چا کرے دا دد خوند خبر ہی دی عثمان تپو سکا چه زمان دی نیکه جنازه چا کرده و زمان مخ کشوه و اس بدر تاوه زمان دا غور نیکه جنازه چا کرده اس بدر تاوه زمان دا پلار جنازه چا کرده اس بدر تاوه دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام جنازه چا کرده اس بدر تاوه دا ابراہیم علیہ السلام چا کرده دا موسیٰ علیہ السلام چا کرده دا عیسیٰ علیہ السلام چا کرده اس بدر دادم علیہ السلام جنازہ چا کرے اس پدر تو ہے عزیزانو دا خبر دا اغا چا خلق یاد ساتی چی مینے بھی ور سرا کدا تے نا چی مینے بھی ور چی مینے نہیں اس تاسو کی جمڑے اوشی تاسو سن تاریخ دان سرا نہیں کئی کنا پلانے اوراز پلانے سن پلانی تاریخ پلانی گینٹا کے دا پلانے مرشو پلانے اسپتال کے وقت کو مینے نہیں دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سن وفات تا تا ولی ندے معلوم سن ہجرت تا تا ولی ندے معلوم دور حیات تا تا ولی ندے معلوم تو کہا خو مینہ دے ورطا رنشت بی آدم علیہ السلام تا آدم ولی وی حوا تا حوا ولی وی مینہ دے ورطا رنشت